أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دین مخکنی سبق کې دا خبره وشوله چې الله تا منه رحم کړ دی چې ته یې دود پاره نرم کړی په بما رحمت من الله لنت لهم. که څه چرته ژبه دې سخته وي او زړه دې سخت وي نو دا خلق بستا د چار چاپېرې نه تلي وو خوارشي به ودلی مطلب تا سره به نه و پاتې شي. او ته دا چل وکړه چې دوی داسې یو کار وکړي نو فاعفو عنهم دوی ته معافي وکړه. که الله پاک یو حکم مات کړي نو واستغفر لهم دون الله نه بخښنه وغواړه. د دوی د زړه ساتلو مینې محبت زیاتېدلو دپاره دوی له حیثیت ورکړه مقام ورکړه وشاورهم فی الامر مشورې ورسره کوه. او کله چې ته د یو کار اراده وکړې فتوکل علی الله بیا ځان الله منې وسپاره بیا هغې کې ورته رسته مه کوه. دا خو مخکنۍ خبره شوه. اوس الله وایي ان ینصرکم الله صحابو ته وایي ان ینصرکم الله که چیرې مدد وکړي ستاسو الله تعالی لکه بدر کې کړی وو تاسو لږ وایه خو ډېرو تاسو فتح وموندله هغو شکست وخوړ کافرانو نو چې تاسو الله ستاسو مدد وکړي نو فلا غالب لکم تاسو منې څوک زړور کېدی بیا نه شي پوه شئ. او دا معنوم کېدی شي فلا غالب لکم د الله فیصلو منې څوک نه شي بیا زړور کېدی چې الله یو حکم تاسو ته راولېږي نو هغه فیصله منې څوک بیا زړور کېدی شي نه شي زړور کېدی. خو صحیح خبره دا ده فلا غالب لکم چې ستاسو سره الله ملګری شو نو بیا په تاسو څوک زړور کېدل دا ممکن بیا نه ده. فلا غالب لکم پاکي سبق ته به ګورئ. و ان یخذلکم که چېرې تاسو الله تبارک وتعالی پرېږدي یعنې ستاسو مدد په عین موقع منې ونه کړي نو الله وایي فمن ذا الذی نو هغه کس خو راته وښایه کنه هغه څوک وښایه کنه ینصرکم چې ستاسو بیا مدد وکړي من بعدې وروستو د دې نه یعنې بیا داسې څوک شته الله وایي چې زه تاسو پرېږدم نو داسې څوک شته چې ستاسو مدد وکړي ممکن نه ده هېڅ څوک نشته ځکه لا منجا ولا ملجا الا الیه زمونږ خو بل څه ځای نشته د خلاصي زمونږ بل امید ځای نشته د خلاصي نجات ځای نشته زمونږ خو صرف الله دی ځای د پناه ځای د امید د خلاصي زمونږ خو صرف الله دی نو الله بیا څوک شته نشته نو علی الله فلیتوکل المؤمنون چې بل نشته نو بیا مؤمنانو الله منې ځان وسپاره بیا بل طرف نوري طرف خبري پریده بیا الله منه ځان وسپاره دا دیجه پر خبره شو. وما كان لنبي ان يغل دګ ما وی چی یو دو خبري به وکم. یو خبره دا چې بدر کې او صادر رکشو نو منافقانو وی جدلبه دی پیغمبر اغستی جو صادر خيسته وزن لبی اغستی نو اعوذ بالله. یا صحابه کرام چې کوم هغه ډبکې مې کینولیو یا غو خبر بشي چې کته خلق غنیمتونو راټولول نو دوی دا سوچ وکړي چې رکه موږ دې غنیمتونو جنگ کې موږ شامل نشو جنگ خو نور خلقو کوي ګټه پیس انن فانن کې وګټه ډېر زری وګټه اوس په دې غنیمت راټول کې موږ شامل نشو کې دې چې موږ یې سره نه کې بیا لہذا چې شامل بشو پکې راکو شو نو ګویا کتاب نبی علیہ السلام باندې یو قسم بدګماني رااله بدګماني داسې رااله چې امیر د لخر سوکو نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه به څنګه دا چلو کیره چې تاسو محرومه کی الحمدلله هغه به څنګه تاسو محرومه کی ممکن نه ده
ځکه هغه امیر دي لښکر نو هغه به صحیح حق سره فیصله کوي. نو که تاسو جنگ کې نه شامل شي خو تاسو خو یو چوکۍ یا یو محاذ خو لا ټینګ کړی و که نه. نو الله پاک وایي چې وما کان لنبیین، دا خو مناسب نه دي نبی شان سره ان یغل چې خیانت وکړي، نبی شان سره مناسب نه دي. ومن یغلل، ځکه چا چې خیانت وکړه یأتی بما غل یوم القیامه، دی به دا خیانت چې کوم کړی دی دا به قیامت پر ده به ورسره را روان بی. ښه، تاسو ته ما دا ویلي چې دی غلول نه مراد عام طور سره په غنیمت کې غلا ده. څه شی دی؟ غنیمت کې په غلا کول یا ځان له څه شی اغستل یا څه یا څه، حتی کې بعضې صحابه کرام لاس ته څه شی راغلی و یا څه شی و، بیا چې نبی علیه السلام ته پیش کړه هغه ورته چې زه اوس د دې فیصله نه شم کولی، اوس وړه قیامت پرې به راوړي، دومره سخت الفاظ یې ویل دي. ومن یغلول، چا چې داسې غلول وکړه خیانت یې وکړه، یأتی بما غل یوم القیامه، قیامت پر ورځ به دی دقه به ورسره را روان بی. چې کله تا ځان سره راوړل نو ثم توفا کل نفس، بیا به پوره پوره توفا منه پوره پوره بدله ورکړی شي، کل نفس هر کس ته ما کسبت، بدله د هغې چې د کوم کاره کړ دی ما کسبت. وهم لا یظلمون، په دومن به هیڅ قسمه ظلم جاتی ونه شي. یا دا دې پورې د دې ترجمې ته سوغ کې دی، این انصر کوم کچری مدد کی ستاسو، این کچری انصر ینصر مدد کی کوم ستاسو الله و الله تعالی، فلا غالب لکم، نو نشته زرور په تاسو منی بیا سوک. و این یخذلکم، اکچری پری دی تاسو، فمن ذا الذی پسوک دی هغه، فمن ذا الذی پسوک دی هغه، الذی معنی موږ وکړو هغه کس فرض کا، دغه معنی موږ کړو هغه کس ښه سوک دی هغه کس، ینصرکم چې ستاسو مدد وکړي، من بعدې رستو د دینا، وعلی الله، او خاص په الله تعالی باندې، فلیتوکل، پکار ده چې ځان وسپاري المؤمنون المؤمنان. وما کان، او نه دی مناسب لنبی دپاره د نبی، ان یغل چې خیانت وکړي. نبی علیه السلام خو خیانت نه کو، دا مطلب هم کیدای شي هغه خو خیانت نه کو، خو مونږ زمونږ ته واورل غواړی چې تاسو نه کوئ ګورئ، ځکه چې پیغمبر باره کې دا وایي، نو دا خو مونږ خو بیا څه شی یو. ومن یغلل، او چا چې خیانت وکړه، یأتی، راوړي به بما هغه څه غله چې خیانت یې کړی دی، یوم القیامت، په ورځ د قیامت، ثم توفا، بیا به پوره ورکړی شي، کل نفس، هر کس ته ما کسبت، بدله د هغې چې ده کړی دی، وهم، او په دوی منی، لا یظلمون، ظلم به ونه کړی شي. بیا ورته غوږ کې دی دا پرونی ویم که نه بل جدا ویم. وما کان، وما ان ینصرکم، که چېرې مدد وکړي ستاسو الله الله تعالی، فلا غالب لکم، نو نشته زرول په تاسو منی، و ان یخذلکم، او که چېرې پرېږدي تاسو، فمن ذا الذی، پس څوک دی هغه کس، ینصرکم چې ستاسو مدد وکړي، من بعدې رستو د دینا، وعلی الله، او خاص په الله تعالی منی، فلیتوکل، پکار ده چې ځان وسپاري المؤمنون مؤمنان. وما کان، او نه دی مناسب شان، اصل کې نه دی مناسب شان د نبی سره، خو هغه به تاسو نه وایي جوړم وایي. وما کان، او نه دی مناسب لنبی دپاره د نبی، ان یغل چې خیانت وکړي. ومن یغلل، ځکه چا چې خیانت وکړه، یأتی، راوړي به بما هغه څه غله چې خیانت یې کړی دی، یوم القیامت، په ورځ د قیامت، ثم بیا توفا، پوره به ورکړی شي، کل نفس، هر کس ته ما بدله د هغه څه کسبت چې ده کړی دی، وهم، او په دوی منی، لا یظلمون، ظلم به ونه کړی شي. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل.